السلام علیکم او ستړی مشه زه وکیل خان یم او دا وخت د امریکا د نیوجرسي په بریګنټین نومي سیمه کې بریګنټین مطلب دا چې دا یو جزیره ده ګیر چاپېره تي وبدي اوبه په غاړه جوړ کورونه دا ټول د تیمه چې وبي وړي او کني وړي مونږ تاسو نه ټول وړل له خیره خیر خیر وکي نو ډېر دغه مقام دی خو تاسو ته خیم دا کور جوړې دو اسې یو درې چاته کور دی نو میرا شو به ګورو دا خو دې لګیا لرګي په ټاکو خي ہے نا مطلب لگنی خون ٹکو خی لرگی نے ٹکو ہے مائی فرینڈ ہاؤ آر یو تو دوست لبا ہو تو دوست بھی ہیں All right, that's good, man. دارالم برا دارالم نیکو ہے نا نو داوس وکی دا ہوتا میں تو دارالم کہنا کرے ہر چا داوس وکی دے خود بو پگاڑا بالکل دو بو گاڑا دا ہے نا اے مائی فرینڈ ہے نا اور سر جی کم دے نو کنسٹرکشن روان دے ٹھیکے دار مامام پکی گورا دا پور چھ کم جوڑی گی اولے تر بار نہ خیمہ دا وته کور دی کہ بلار جوړ شین دغه دی کہ دی خپل کیشته اوتری مخامخ کیشته لیم ځای کړی خدا کور چې وبو په غاړه جوړ شوی دا ول پیمام کړی دا سې نه دا چې مطلب بغیر بیمې جوړ کو انشورنس هم ولا کړی کہ وبو اول او انشورنس والا بل دین خپل کور جوړ کی اسا مننه پراته دی دا کور دی گاڑی ولاړ دی دی کہ دا ټرک ولاړ دی ټیکه دا ټرک ته دی ټولز دی او ټول سامان نو سره پراته دی اره مریو ټول کار دل لرګی دی ناشنا نو صرف دا بنیادونه دا کنکریټ دی اپونه جوړی کړی دا څه کنه نو اوس مونږ دا سرالو تاسو ته خیمه جدي پر سورا کار پکې شو دا پکې ګراج دی دلته بغاړ او دری کاکا اچھا چې کور دا کاچا چې کور دا کنه مې تاسو کومه په کور کې دی ویډیو جوړوم دا ګراج دی دې کې به یو ګاډي ودری ګیله خیره سره دا کنه او برنامه ته لار راغلی دا او دلک دا مسر خل دا ټی کدار دی خودی بوس راشي اچھا مونږ لور شو لیکلی دی چې واپس دن نه نه شي کپې نه دا ګوره اوس باندې خو لګی دی دې پورې بلاکونه دی دې پورې کنکریټ دی نه پاس بار چې کم دې ټول لارګي دی وګوره وتا لرګی تر نه وته زه به تر خپل شیشې کوزی کوم شیشې مطلب دا چشمې به کوزی کوم او نه پوهیږم چې دا به کمی کمی کمرې خو زه ټیکادار سره خبرې اترې کوم او هغه ټیکادار ما لړ هغه ټیکادار نه مې وختي ته پوسو کرا شو ته بار نه خېمه مې وبو بہت ناراضي مونږ هم دا وایي چې رانه شي کوته دا دې به ګوره دې کې بالکنی دې کې به دا چې کم دې کنه لاندې به چت جوړي دې کې به لاندې لار تلې دې کې به پونې وي کنه او پونې به دې ته برابر کیدا سي نو بیا به خلک چې کم دی نو د څنګه چې نورو خلکو کشته ودرولی دي کنه داسې به دا کاکام چې کم دی دلته کشته ودرې دلته کې او سره چې کم دی واخه دي هغه تر ته بل کورم روان دي جوړیږي داسې درې چاته دی نو لومبنی چت خو تاسو چې کم دی نه دی وی چې ګراج دی او ټول لرګی دی شیشې ولا روړی دي داسې کنه او چې داسې لړ شمه نو دلته هم څه کمره ممره جوړی گاونڈیاں نوں تخکاری گاونڈیاں نوں کوڑ رہا تخکاری وکیلا مالک رہتے ہوئے جان خوب نے کہ میخونہ میخونہ پراتی دی یو کچھ سے کہتا تھا دا بدا سے کون تا پوری کنا او ویزان خوب نہ کہ میں نے دان خوب مدا وتا سلان نو خدا گراج دے گاڑے پکی مولاڑا را دازی گاڑے خوب وطن کی بھی کنا تا چھ وینے وکے دے لگا لگے لر وے کما او ادم خمارم بار ولاڑ دے خیر سرا دا سٹوری نے دا ٹول لڑ گئے دے نے او ہارون مرا سرا گلے ہارون سنگ چل لے اس نا مزید دا بے سشی دا پکی کمزے ہی نو ہاں سر کو کون تھا سر پترس کون تھا دے ہے نا او دا سو تو گورے او بوتا زما ما بار زما غټه کدار نه بال لر دا خوشاله نو زل تک نه ګوره زما سره خیال د ملمنو کمری ته چې کله جوړ شي تاسو ته بیا خیمه مو تاسو ته ما کور نه ډیر خو دی بس ټول خشاک دي نشنا نو تاسو بیا پکې اوس بر زړه ده چې بر خو یو یعنی اله کا خیال کوم امیګو امیګو ته وای امیګو ته په سپینیش کې ملګری ته امیګو وای کنه ته پکې ګاډر لګول کم ملین ډالر غواړي ملین او دا ډیر پیسې ورې شه دا کور بم ته دا کم څه کم ملین ډالر دی می خو نو ته ګوره اگر جاجر د کارټو سره می خو نو ته ګوره دلته می خو نو داسې ملاویږي وینه دا پکې لکه جاجر واچی په دغه کې ډډ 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 بس بیا ډځې ہے نا اوس موږ بره رالو دریم چاته دریم چاته موږ ګوره دې کې به دې کې به دیوالی اے مای فرند هاو ار یو دا کسان لګیا دي دې دروازه لګې دې دا کې دا شیشو ولا دا ته ټوټي شیشې دي شیشې سره مې سره نه لګې دې کړه کارګر اپري نو زما نه کارګال وته ډا شیشو ته نه کړه کنه کې شیشې نه خو سه ولا ګولو لاندې خو پکې خودي شو خو په مګ دی ښه په دې مې خو پکې خو ښه او از ګډ مړه مونږ ته پته مخ په ټینګ ولا ښه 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 کنه نو دا اوس دا وکی دا می خو نه پراته دي دا بالکنی دلته په دیوال غونته ولګي او بیا ودته ده خلک ناس تي کاکا ور خپل کاکی سره ناس تي دلته او غب شپ بلګي کنه او بس مونږه افسر خپل هوا ده یاره اوف کیا بات ہے کنه اردو کی وی نو څه خبره ده وی دا کورونه چې کم دي په ملین ډالو کې لس لکه یو لس کا کېده کرسی څنګه وچتا کرسی نه سوري کرسی خو مونږه چتول شو دروازه ورو غو کېده دروازه پکې لګي ټول لرګي دي بره بګي شی ولا ګوله یو تاسو وکړه دې کا سانتا مای فرند هاو ار یو تو دوست لبا هو mucho trabajo yes, okay you putting the door the sliding door windows windows all right
Okay, Dida. You only do the window work? Or the rest? You just do the windows? Just window and doors. Just window and doors? All right. You have a license for that? Huh? You need a license, right? Yeah, okay. License to us. Ha. We need to move the stairs. My friend, you speak English, right? No? دیر انگلیش هم نوردی راشه کتاو دیگه پختوم ولی نوردی انگلیش هم ولی نوردی اولا ابلا اسپانیول رایت ادون تو ویرس ادون تو ویرس اکا هندوراس ها دیر هندوراس نراغلی ای تو گواتمالا آل رایت دارا گواتمالا گورا پاکستان گواتمالا هندوراس افغانستان Just kidding. Kena salur mal kaya usai sih dah cakap tau dek. Kena dah gua rupanya tool lergi di pada lergoi rata tingkat ada sih kena. Aduh ke hawa gani meraji pakai dan negara rom lagi dek. Us panewala. Oh deh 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 balance rawa stol la para kerja. Tak kesan lagi ada kiki jodi. Ati kadar im lada. Ati kadar tapi tapos kau jadi tak hidup pakai tosal kanak kaya dek. Kena kerja guru kau muntazir le bathroom rata kaya. Deh deh ke badi wal nu lagi deh rapasa. دیر پاسه بدی ول نه او داشی چې کوم دا سمرا پاسه لکی دی یو بل نه یو فټ پاسه لکی قاتل لسنچه 16 انچه 16 انچه دا یو لرګی دا بل لرګی نه په پاسه لکی بیا دیر پاسه چې کوم نه نور دی ول نه لګی او بیا دغه شی جوړ شي دا تاسو سینې ویني دی گاوند تو ګوره دا یو کور جوړې دو ماته تاسو خودل وخت چې در زیاتره کورونه چې کوم دی لرګی جوړیږي کنه اخوشه ته کور وسوځدل هارون ته وي چې هغه اوس نه وي جوړ کنه غیلم زوخالا او هغه هغه ها او پدې کې ګوره چې کوم نن تاسو ما دا خوتل غوښتل چې دا ګلوګانې دا پکې لګي دا دې د وجه دې بیا د نو بن راضي وتا کنه او دا ټول د دې اری ماری او دا چې کوم نن دا اوس پنې دا پرتی دي او دا دوه کس لګیا دی ګوره مالک نشته خو کسان کار کوي ځکه چې کار ځکه کوي دې ته پته چې خپل کار به ختمول غواړي کنه دا یو د ګواتمالا دی بل د هندوراس ته وسره خوا کې زموږ ملګری پاکستان دی هغه ولړ د دروازې روړې دي How much you charge for just one door to change? ¿Cuánto cuesta una la puerta? No sé, solo el boss. ¿No sé? Solo el boss. ¿Solo vos? ¿Y tú pagar como ahorita y qué es eso? ¿Four hours? Okay. Digo, ¿y mala de quién te pese? Aquí me tengo otra base para subir a pese. La que vimos la pese y me cita con vos también, para ti, mala, que te queda dar sala. La te queda dar raus, tío, sala. ¿Ena? نو ټول کار د لرګي لري کې په ټول ګور د شیشې میشه په کېوله ګولې بنیادونه سره د کانکریټ تي او بو سره په خوا کې جوړ کړل او بو سره په خوا کې جوړ کړل غو سرکار نه اجازه ته غستره دي چې دا وبو دومره روچتي کې زماره کور اوسي او کنه او کور ولې وبو وړو نو دی ولې بیمم کړی دا کدی وخت دا وړو کې په دې باندې اتل کړو په لګولې کې دی شی ولې لس لک ور کې جوړتي چې ولې سره کور هم دا سي کور بوله جوړي کنه بیا په کور کې کم سامان نه اغه دا غي هم پرې پونو کوزي ګو واپس نو پوینې شي چې کومه پکې کیمرا و درې چاته کور دې او پاس پکې دروازې لګي او ته ډېر تیز هواګانې چلیږي پرې جمی کې نه داسې هواګان لګي چې کم دې سړې چې کم دې ځان سره اوچتي رخلاصي مطلب نه خو چته یې رخلاصي کې فقبله نه نو دا چې سی وته دا ته ګوره دا ته دی خپل شډ یې خپل شډ مطلب دا ستورج وته خې دې سامان باتروم یې ځان سره وړي ټیکادار ځان سره دا ودی غونډې ته ځي نه باتروم دې نه اوس دې وکه په دویم چتیو او ګیر چا پیر نه برګنټین دې او برګنټین نو میسمه تاسو ګوګل کې وګور تاسو پته ولګي کنه نو دا سګور چې دی خراشه دی خو چې کی چې کوم دا لار رحمت او خوله دا شته نو دا نور دروازې په پرتی دا ټول به شیشي او دا لرګي دي نو یې ګاډرې ماډرې پکې ولا ګوري کوم لرګي چې په دغه اوس پن راټینګ کړل دي نو خو دغه دار چې د وبو په غاړه جوړ شوی د وبو مثال مې بار بار در کوم خو وبو په غاړه جوړ شوی دا دینه ګیر چا پیرو دي خو دنیا دویم لري سمندر د زپم چې هغه 15 منټه کما پیدل سفر وکړ نو دویم سمندر تر سما وسره دی خو دا چې کوم دین دا جزيري د ګیر چا پیر دین وګړي ته چرادي یو پول دی دی لا کې تا یو پول دی هغه تر برګنټین بریج وی کاغه پول وبو وړو او ټول آبادی چې کم نن د وبونه دوه پټه او درې پټه فاصله کړه هارون په خپل دلته پاتې کیږي کنه نو زکات دا هغه ته پاتره او موږ ساده خلک یو بس کم نه چې په ټینټ کې پاتې کیږي موږ ته علم نشته او خلکو کیشته ساتي دا ټول مالدار خلک دي او دلته زیاتره خلک چې کم دي کنه نو هغه په یو سټیټ او بل سټیټ کې پاتې کیږي صرف ګرمه ده په دلته راځي ګرمي تیری پدې کې پدې وبو کیشته زغلی راز غلی اسکوټر یو سره میان نسی چې زه هارون راځه بس خبره موږ ته خلک یو براله یار ستا ټیپونه مې پونه لګې دي
او او ټیپونه مې پونه اترم پایه ته وګورم اترم پایه ام پراته دا او موږ ودا سه لړ شو واپس بشکو ته پوشو او دا خو سمندر دی هوا داسې تیز لګی تاسو بوس پتو لګی ما په موبایل کې هم دا هوا د شپې دی تاسو شروع شي او زه چې زوم خپل خامار ته خو چې زکه 10 منټه خو برابر شو نو هم د دې سره بزو کل خان تاسو نه خپل مجازات خو تاسو ما دا خو دل غختل بلکې زه ورګه تاسو بوزم اخوا بیا په بل ویډیو کې سمندر غار ته ګوره دوه پټه درې پټه ګوره په سایکل ګرځي را کاکا زه ټول خلک په سایکل وګرځي چې دا سم بوزم نو بیا ته اجازه اخلم ټانکیو سر هنه راځه نو کور خو مې در باندې وکړه ته خو زه به لږ دا داسې کوم چې تاسو ته د موبایل دا دغه پکې نه ښکاري که نه او اوس هم زه بوزم د خپل کوره پورې زه تاسو په ډرایو بوزم لکه بی ام ډبلیو والا راغه ډېر تېز او دا به اوس موږ داسې ورځو نو سمندر خواخوا نږدې دی که نه سمندر نږدې دی خو سمندر دی داسې که لاس ویډیو ورو غوږو کېدی شي اوبو سره ورو لګي اټلانټیک اوشن دی اټلانټیک د دنیا دویم لوی سمندر دی او ښه غټې غټې چپې دي خو بیا هم دا باید بلته نږدې جوړه شوې ځکه چې هغه مانیټر کېږي د هغې خیال ساتل نور هغه ماته هارون وي چې راتو شه داسې نو وی داسې زوی هغه طرف ته خوند کوي نو چې که بوزو موږ خو تاسو هغه ځین ته بوزو کوم ځای کې چې موږ له خوند راکوي چې موږ وتخڼېږو موږ وایي تاسو به م سره تخڼېدلی که نه نو بوزو تاسو هغه طرف ته شوق مې یو ډاکټر سره خبرې کولې مې تا دا جذبه ده کوم ځای چې ډاکټر جوړ شي زموږ کاونټ کې یو ډاکټر په وړو کې وما هر سړی په وړو کوالي باندې مې ته ونه وایي چې زه وړو کوالي باندې راغلم اشاره کولو چې اشاره په رائټینګ کې اشاره رانه بند نه شي اې مېډ پرو مېډ نه شي الله خیر کیمرا په ملګي دلته تصویر باسي کنه تصویر نو باسي کیمرا تصویر الونو باسي دا کیمرې غوړ داسې تصویر باسي ظالمانه چې په ځان لا په موبایل تصویر باسي دا برګنټین دی ګیر چا پیر او تاسو باکې ما دا موبایل لګ داسې را پترس کړل دی او دا اوس موږ تاسو بوزو د پول لاندې خواته چې کله ورسو نو تاسو ته دا ویم چې په بل ویډیو کې تاسو زخیمه ګوره چې هغه به تاسو بیا وینې دغه پول لاندې علاقه به تاسو ته زخیمه د برګنټینا یا په دې کې وګورئ زه چې ته به یاد ساتئ موږ خان سره چې ګرځې خدای مزې به کوې مخامخ کسینوګان اټلانټیک سیټي ده او برګنټین زه فکر کوم چې ټوټل چې کم دی نو 15 میله نه دی 15 میله مطلب دا چې ګیر چاپیره دوه وګد نه دی کنه سره درې سلور میله یا 15 میله دی ټول ټال بیا د دې نه ګیر چاپیره وبدي زما خې اړختم وبدي زما ګس اړختم وبدي کورن نه دی خو دا کور نه خو کنه بیا مخامخ هم زما وبدي اوس د غور دا واحد لار دی ته چراغلې دا او ډیره غټه آبادی پکې پراته را او زیاتره چې کم دی نو مالدار خلک دی پکې مالدار خلک مطلب دی چې سره پیسې دي ځکه یو یو کور چې کم دی نه تا ته نه لس لس لکا په یو یو میلیون ډالر باندې دی هارون هم پکې پاتې کیږي هارون هم مالدار دی چکر لاغلی کمتر کلینڈر سڑے ڈیر احتیاط کی مختار پاتے کی اخو گاڑی په بیچ ته گاڑی راکوس کړی ته موږ هم کوزول شو آل طرف هغه طرف ته راکوزول شو هغه طرف نو هغه طرف نو دا موږ هغه طرف راکوزول شو چې وو ته شو دا خو دلته پاکستان ګرمه والی چې رنگ هم لګځي لاره شي داسې ده واه دا به داسې ور شو دا خو یو ټرن نه داسې واپس راتلی شي ها موږ بلاندې زو ها موږ بلاندې کوزیګو مخامخ چې کم نه غوا کې اوس ته کول لاندې تاسو بوزو اور خموی ته پیو یو یو ټیکټ باندې کور پیو ډرامه کې دوه ډرامې کور کور خموی ته پول لاندې مې مرا واستې دا پول چې کم دی دلته میا نسی خلک راځي کنه ها ډېر ګاډي پارک کړی ته وتري ولاړ واو واو واټ ا بیوټیفل پلیس یار دا هټل مې دا زه د پاول ځل زما په دې دلته نه دلته مخ پیرا غلو ما دا ګور ګاډي ولاړ ټول میا نسی دا ها میا له خلک راغلي دا ټول دی نو موږ به اوس داسې لړ شو لکه تاسو لږ صبر وکړئ تاسو ته سیل څه پاټې ده بلکې چلته ورو رسم بیا تاسو ته خیمه صحیح ده نو هم د دې سره زه وکیل خان به تاسو نه واخلم اجازه د بلې ویډیو په تمه شي ده اوس موږ داسې سو بیا واپس دا واپس ته بس دا پولو او کنه نو لې موږ نه وای چې موږ په کې دلته کې ما نن ته نه درې دی کنه دغه دی ما ته ونه ویل ما خو کوم به چې د خلکو غوالس راځه تاسو مو خان دې موږ هم ځان لو خان خو اجازه نه اخلم دلته لا پامان خو چالو زه لا پامان